د پاکستان په کراچۍ کې د ګل په نوم پلازه کې د اورلګېدو وروسته د نړېدلې ودانۍ لاندې پاتې شوو کسانو د جسدونو د موندلو هڅې لا هم روانې دي. د کراچۍ د پولیسو یو ځایي مشر جاوید نبي ویلي تر اوسه له 55 تر 60 کسانو پورې ژوند له لاسه ورکړی چې له دې ډلې د 48 کسانو د مړو طبي معاینه بشپړه شوې ده، خو 80 کسان لا هم بېدرکه دي. نبي له رسنیو سره په خبرو کې ویلي د اورلګېدو له امله د ودانۍ ځینې برخې نړېدلي او ځینې برخې د نړېدو په حال کې دي، خو له همدې امله د پلټنې عملیات په عرضي ډول د غټې ماشینګرۍ په واسطه درولي دي. چارواکو بیا ویلي د مړو د پیژندنې لپاره د هغوی او د کورنیو د غړو د وینې نمونې اخیستل کیږي، خو د ځینو مړو د بدن حالت داسې دی چې د پیژندنې بهیر پکې ستونزمن شوی دی. د دغه پلازې د اتاقونو ځینې دروازې بندې پاتې شوې وې چې د نوموړي په وینا په اړه یې پلټنې روانې دي او په دې تړاو د بېلابېلو کسانو څرګندونې هم ثبت شوي دي. نوموړي دا هم ویلي چې د کراچۍ په دغه سیمه کې هغه نورې ودانۍ چې د اورلګېدنې پر وړاندې د خوندیتوب لازم تدابیر نه لري، هغوی ته خبرتیا لیکونه ورکړل شوي ترڅو د انسانانو د لا خوندیتوب لپاره لازم اقدامات وکړي. د کراچۍ د ژغورونکي ډلې مشر بیا ویلي چې تر وروستي کس پورې به د لټون او ژغورنې چارې روانې وي او د پیښې د اصلي لاملونو د معلومولو لپاره به پلټنې دوام وکړي.